دا پیخبر نا تشریف روڑن کے مفتی ندیم محمودی صاحب دامت برکاتہم العالیہ بتاسو سرغس مخاطب کی گی. خزما عزت مندو زما استا عقیدہ باندھے ایمان باندھے قادیانی حملہ کئی زمنگ دا علماء مشران کاری اکرام الحق صاحب دامت برکاتہم العالیہ اغا حملہ پس پوکئی داغی اغا سازشون ختمئی ماؤتا او زما استادا نسل دا کالج یونیورسٹی دا اسٹوڈنٹ چی دغا دغا فتنونا محفوظ دے الحمدللہ دا دی برکات دی الحمدللہ زما استا دا نظریے او دا عقیدے دا دیوبند دا نظریے او دا دیوبند دا عقائد و پرنا کی زما استا دا عقائد و حفاظت چکئی مفتی ندیم محمودی صاحب دامت برکاتہم العالیہ ہر زیت ازان رسائی الحمدللہ زما عزت مند پدے مشن کے چ زما استاد عقیدے تحفظ کئی ایمان تحفظ کئی پدے مشن کے پاغی باندے گولے اوری دلے زخمی زخمی شول خپل مرگری شہیدان شول خپل مرگری چ دی زخمیان شول الحمدللہ د دیوبن اغرن چ حسین احمد مدنی صاحب کے وہ د دیوبن اغرن چ مولانا قاسم نانوتوی صاحب کے وہ د دیوبن اغرن چ مفتی ما مفتی دا شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کے ہو اغا مفتی کفایت اللہ صاحب کے ہو اغا رنگ اغا الحمدللہ مفتی ندیم محمودی صاحب کشتر الحمدللہ ددغ گولو باران اغا دخبل موقف نرستو نکریشا دخبل مشن نرستو نکریشا دمرگر و شہادتونو اغا کی بزدلی پیدا نکڑا اغا کی نورم نردو پیدا شو الحمدللہ نورم کلک ولار دے دخبل وجود سوری سوری کیدل اغا داغا دخبل مشن نرستو نکریشا بیام کلک ولار دے زما استاد عقیدے تحفظ دپارا ہر کسیتا ہر محلیتا ہر زیتا زان رسائی الحمدللہ زمونگا داسی گلو نا دی چی دا دی تعریفو نا دا دی چی دینو مونگا اغا کولی نشو داسی الفاظ مونگ سر نشتا مالا با یوسو نارو جواب را کوے انشاءاللہ خو خمودا خو خمودا نم دا خو خم نو تیز خو ہے دا سم خو خدا دا سنگ چی وائے پتا سی جذبم خو خدا سنگ چی وائے نارے تکبیر نورم شوق سر خان دی سر با اللہ رحمتون نازلی سب نازلی دا دی نارے تکبیر او اللہ اکبر تا پوس دا انڈیا دا فوجیانو نو کچی واپس تختی صرف نارے تکبیر چی ووری بیا دا ٹنگی نی بیا تختی خان دا غین بیا تا پوسو کا نارے تکبیر تاج و تخت ختم نبوت تیز آواز تاج و تخت ختم نبوت مفتی ندیم محمودی صاحب لگ زندہ باد را کے مفتی ندیم محمودی صاحب مفتی ندیم محمودی صاحب مرد مجاہد مرد حق مرد مجاہد مرد حق چونکہ وعدہ پروگرام دے بلا تاخیر فاتح فرق باطلا سیف بے نیام شہزادہ اہل سنت حقیقی مانو کی امیر نوجوانان احناف وکیل احناف مناظر اسلام حضرت مفتی ندیم محمودی صاحب دامت برکاتہم العالیہ خدمت کی عاجزانہ درخواست مائک تا تشریف روڑی او دا خپل ملغلری پمونگ باندی ہوشین دی حضرت مولانا مفتی ندیم محمودی صاحب والصلاة على نبيه المؤيد بساط حججه وواضح بيناته
وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه هداة طريق الحق ورماته. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة بأربع، لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاذكر بذات الدين تربت يداك. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. انتہائی واجب الاحترام حضرات علماء کرام اور مسلک اہل سنت والجماعت سر تعلق لگن کرد علاقی ریرو غیرت مندو پدین میں مسلمانان رو زمان استاد سرانے تقریب کو پروگرام چھر جمال الدین سے چھر نجم الدین سے زوے دے داوئی دوا دا پروگرام دے اللہ رب العالمین دی داوئی دا غنم سفر دیر بختور و برکتن و خیرن والا وگرزی زمان دیر درون مشر مجاہد ختم نبوت خطیب اسلام حضرت مولانا قاری اکرم الحق سے دام البرکات ہمرا لیے تشریف فرما دی. انشاءاللہ اصل خصوصی بیان بدا ہوئی بھی ماہوئی تو وہ میں علاج ستاسو دوران دی زبسو یا ماں زمان خبری یقیناً چیر تاسو موجود ہے کہ وہ ماں تو گستخی و بیدہ بھی خیری ہی و محترم ہو دا ہوئی پہ حکم سارے یوسو خبر ستاسو دوران دی بخبر موضوع باندی ذکر کم محترم استاذ قرآن دے ماں حدیث در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کو در حدیث مشکات شریف کتاب النکاح کے موجود دے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ راوی دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورد فرمائی تنکح المرأة بأربع. ابو حریرہ دیوی زنان سر دسلور وجوہات انہ نکاح کے ولیشی لمالی ہا داغی دا مال دا وجنم ولی حسبی ہا او داغی دا حسب و نسب دا وجنم ولی جمالی ہا داغی دا حسن او دا خائص دا وجنم ولی دینی ہا او داغی دا دین دا وجنم فزفر بذات دین تربت یداک. ابو حریرہ دین تا ترجیح ورکم مترمو دا حدیث مختصر الفاظ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے حکمت نڈے کی جملے ارشاد فرمائے لی تو دگا حدیث باندے محترم ہو علماء کرام پر تفصیل سا اغباز کر لے دے زم مختصر یوسو الفاظ جملے داغی نرالب ساسو قرآن دے ذکر کن. اول نمبر محترم ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وصیت کو نصیحت کری حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او دا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پنیس کے نسبت سدے تعلق سدے رشتہ سدب. اول نمبر محترم دل تیرے استاذے او شاگردے رشتہ موجود دا استاذ دخل شاگرد دبارا پزلکے دا محبت دم رلوی جذبات لری چی یقیناً آگئے اپلار دا بچی دبارا نلری حضرت ابو حریرہ رضی اللہ رسول استاذ دخل بچی دبارا پزلکے دا شفقت او دا محبت اگر جذبات لری چی یقین یو شاہ استاد پلار دخپل بچی سر پارا نشل رلے یو طرف تر استاذ شاگردے اگر رشتہ و نسبت دے درین طرف تر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی دے ابو حریرہ رضی اللہ عنہ امتی دے یو نبی پخپل امتی باندے سمرہ مہربان علی یقیناً ددگی پہوالی سارا ککلد سیرت کتابو را دا انبیاء واقعات قرآن مجید تاسو مطالعہ وکئی پتہ بدر تخپل و لگی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
امام الانبیاء دے امام الانبیاء اخبر امت سر محبت سم رہو ماوی کے بدر موضوع قرآن تلاو کے قرآن مجید کے وحی ورکی لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم درمز قرآن مجید کے وحی ورکی النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم ماوی درمز قرآن مجید کے وحی ورکی کل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تخبر امت دبارا تشفی پتور کے روکے چڑھا کئی رب العالمین ترحم راضی جبریل را لے گی لعلک باخع النفس کا الا اللہ یکون مؤمنین کل رسول اللہ چڑھا کئی رب العالمین ترحم راضی پر جبریل را لے گی قرآن مجید راضی تو آہا ما انزلنا علیک القرآن لتشکا کل قرآن مجید راضی ان علینا ان الینا ایابہ ثم ان علینا حسابہ پیغمبر قرآن مندلیر پار ندے نازل کرے چی تخبر زان پر مشقت کے واجے تخبر زان پر تکلیف کے واجے پیغمبر ساکار تبلیغ کے ولدے نور حساب کے ول زمون کے کار دے مانو قرآن مجید او احادیث کے مطالعہ وکے بیا با یقینن دتا زرم کے وحی ورکے چی یقینن یو مورم دے بچی سر دمر محبت نشی لرلے سمرچ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تخبر قمت سر لڑی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نصیحت کئی وصیت کئی ورتا تنکہ المرأۃ لأربعین ابو ہریرہ دے انسانان مزاج مختلف دے یو سوک یو زنانہ دے خپل جون ملگری جوڑی دے ازدواجی تعلق قائم ای دے رجون سفر جوڑ کئی یو قسم خلق اغدی لمالها اوی مال دے وجنے اچاتے ترجیح ورکی یار پلان کئی سرز نکاح کما کورتب میں مال راشی کورتب میں دولت راشی کورتب میں جیداد راشی تو محترم حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تانوی صاحب رحم اللہ خپل کتاب کی لکھی مال دولت نن مال شترے یو انسان سہر تمالدار دے بیگان تا غریب شو تلکل ایام نداولوها بین الناس یو انسان سہر تبادشاہ دے بیگان تا گدا دے یو سڑے بیگان تا گدا دے سہر تبادشاہ دے مال دو مال او جدادو نا دغا سیزو نا دیسی دی یو سادشتا بل ساد نشترے حضرت تانوی سے برحم اللہ علی کی رجوان در سفر زمان پختا نوئی کنا وی بیا گڑا بی زنا دا چی خرس دے کے دگا سفر اس نہ ختمے گی یار دو خردارانو تعلق شو تارشتر مال دا پارا کرے وا مال ختم شو جوان دو زندگی برس سر وستے رے او محترم و تاریخ منتر آخی دکم رشتو بنیان چی پا مال باندی شوی دے دنیا باندی شوی دے یقینن دا آگر رشتو سرکون تا چکی چین نرازی سکون نرازی خوشالی نرازی محبتون نرازی کم رشتو بنیاد چی دین وی دنیا نوی یقیناً اگر زان سر چین روڑے شی اگر زان سر سکون روڑے شی اگر زان سر خوشحالی روڑے شی اگر زان سر محبتون روڑے شی اگر دو خاندانوں پا خپل منس کے جوڑک روستے شی دنیو پا منس کے تعلق جوڑا ولے شی دنیا و مال و دولت نشی جوڑا ولے ادھر لوم دیو بن بانی حضرت مولانا قاسم نانوتی سے منور اللہ عمر قدو پبارکی کتابوں نے لکھی دگا پا حالاتوں کی لکھے لی دی کہ لجی دکا وشورا ددہ بی بی دے یوڑی رلوی مالدار سڑی لروا کورت جکل را گئے کورت وردن خپلی کمرے تر آ گئے بی بی کالو کیڑا کدا قیمتی سامانوں نے پراتری مولانا قاسم نانوتی رحم اللہ ورتو بی بی توئی ورتوئی دگا سے جوان نہ تیری گی چی خز دیر مالدار خوان دیر غریبا یا خود دوار یو شان مالدار سجون بطی رشی یا دوار یو شان غریبان سجون بطی رشی بی بی ارتوائی وانا قاسم نا نتره مولاورتا فرمائی دا خو نشی که رزر تا پشانتی مالدار شم البت دا که دیشی تا زمان پشانتی غریب شی جون ما سر تیر اول واری بی با زمان پشانتی غربت تلاس نسی غاڑا بایدی او یقینا محترمو ان کا سنگا نتر ہی مولا مالدار کے دیش ہو پیسے مال دولت دا ہوئی خو ترات لو قسم دے ہوئی ٹکرا ہو مال دولت کے بحرال طریقے سرکور تراشی
اگر سو مضمون چیز ملے خدا اللہ والا حیثیت جدا دے، اللہ والا شان جدا دے، حسنات الابرار سیئات المقربین مشکات شریف کی حدیث موجود دے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دخل صحابہ سره وته یو کور په نظر راځي، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام نو تبوس کئ اور توی دغه کور ته چا دے هغه ورته جواب ورکئ اللہ رسول د فلان کی دے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم تر آگے تو منځ سے هم دے، اگر صحابی راغے سلام کئ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جواب ورنکو دے واپس راځي بیا جواب بیا سلام کئ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیا ورنہ مخاڑے سلور پیرے سلام کئ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورته جواب نہ ورکئ، اگر صحابی نور صحابہ تو وئی ملگرو تو وئی ما ته پته نشته دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ پس خبرے، صحابہ کرام ورته جواب ورکئ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باہر وتو التے تا کور وتو تبوس کئ دغه محل د چا دے دغه مانی د چا دا دغه کور د چا دے مرتے د اللہ رسول د فلن کی صحابی دے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاید پاک باندې خبر چوی دے، اگر صحابی لاړو کور اوران کو پاک زی باندې خیمه وهلا کله چې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بل ورځ بیا وتو تبوس کئ اگر کور په دغه زی باندې و بل ورځ اگر کور چلته لاړو صحابه کرام جواب ورکئ اللہ رسول اگر صحابی راغے سلام دے وکو تاسو جواب ورنکو دوباره سلام وکو تاسو جواب ورنکو سی بارے سلام وکو تاسو جواب ورنکو سلورم سلی سلام وکو تاسو جواب ورته ورنکو مونږ نه تبوس وکو مونږ ورته وجه دغه دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاید تاسو نه پدغه باندې خبر شوی دے، اگر صحابی بهر وته اگر کور اوران کو وی فرمایل بل ها ها زخل اکور و مقدس مکه باندې باقی ساتل نه غواړم په کوم چې زمانہ رسول اللہ خبر کی ابھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خفگان نشو برداشت کولے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے ملگرو شاگردانو تربیت کرے ہو ذکر ہو شاہ جی سے ابراہیم اللہ فرمائے چاول میں تبو سکو دو علماء دیوبن مبارک رسول دی اگر تخپل ذہن نوی لا بل زمان ذہن داوئی چیر صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ مزمائین قافلہ روانہ وا داگی نے یوسو ارواح اللہ رب العالمین دغه دور د پاره پریخو اگی ته لکی یو علماء دیوبن مولا قاسم نن تیرے هم مولا د صحابه کرام په نقش قدم باندې زی اگر نو واړی کور ته مال راشي کور ته دولت راشي کنی هم دغه وخت کې د هندستان کې یو مدرسه جوړه ده، اگر خلق را مولا قاسم نن تیرے هم مولا ته کین اسا حضرت مو مدرسه جوړه کړی ده تاسو موږ سره د صدر المدرسین په حیثیت سره لاړ شئ 700 روپے تنخواہ ہوئی درتے درتو 700 سمرا 700 اور دے وقت کی 100 روپے تنخواہ رقم زی کچھ دے درتے 100 روپے تنخواہ رہا مولا قاسم نے تیرے مولا تو جواب ہو رکھے لیکن ان زمانہ کی راشی مات ہوئے چھ مولی سے جزو اگر پلان کی مدرسے کی دلتی تدریس کی علتب ہے کہ 60 لاکھ روپے تنخواہ بدر کہو دغسی مولا قاسم نے تیرے مولا اور تو فرمائل بل ہاں سلور روپو کی پی ونیم روپئے باندھے زما ضرورت نے پورا کی گی باقی دنیم روپئے سے پہنچ سے یقین کی تقسیم ہوا زما کافی ٹائم پاگی کے خرچ کی گئی کلے جی زمان تنخواہ 200 روپئے سے پی ونیم روپئے باندھے زما ضروریات پورا کی گئی باقی روپئے بس مجھ سے یقین غریبانوں کی تقسیم ہوا بیا کو بازار سے بریک دم صرف پیسے میں تقسیم ہوا بیاش کی ابھی نو وقت قسم دے سکور تمال راشی ورنہ مولا قاسم نانو تیرے مولا حراتو کی لکی پیزارو کی ورد چار تین جو چار راوڑے پیسے قبولے اکڑے لاڑو بہر ورد پیزارو کی کی خودے مولا قاسم نانو تیرے مولا چراغ پیزارو کی پیسے پر دیری قسم دے دنیا ہوئی بس خبل رامن دے وحلے ابھی نو وقت دنیا دے کور تراشی مال دے کور تراشی دولت دے کور تراشی بی بی تاوئی دا خو نشي کېدی چې تا غونته کې مالداره شم، البته دا کېدی شي چې زما غونته کې غریبه شي ژوند ما سره تېرول غواړې بیا به زما غونته کې غربت کړلې ښکاره خبره ده که ښځه مالداره ده خاوند غریب دی اوس دا ژوند به څنګه تیر شي، زه عموماً ویم ملګرو ته کله چې د کور نه انسان ته پریشانی نه وي قسم دی بیا د هرې پریشانۍ مقابله کول به هر انسان ته اسانه وي، او چې کله پریشانی د کور نه جوړه شي مخالفت د کور نه جوړ شي بیا د هغې مقابله کول ډېر مشکل کار دی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابتدائی وحی وګوره غار حرا ته رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ځي، خدیجۃ الکبرى رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المؤمنین هغه پسې لرته روټۍ راوړي، نن زموږ غونته کې نوجوانان هغه غار حرا ته نه شي ختې پړوی هم پکې جوړلي زنانه د ام المؤمنین هغه په دغه باندې خیژي زما خیری ورځې وي مکه مکرمه کې زه وختم غار حرا ته ما وی سبا ته به بیا لاړو شو غار سور ته، نن چې دلته راړو د هغه طرفه خو کار نه کوو روانو بیا درې ورځې خو ګرځېدی هم در سره نه شو خپې دغسې ژبې وي
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دائی وحی رازی کہ کور ترازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زملونی تبر آغلی دا او خپل حالات ذکر کو خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ اور تسلی ورکی تقریباً 50% تسلی دا کور میں ملا اسوا بے دا مزید تسلی دا پارا دا خپل ترزوی چی دا انجیل عالم دے ورقی ابن نوفل تا بودلو ال تیغت کینو چی ملاتر دا کور نا مضبوطی دا کور نا پریشانی نی قسم دے باہر پریشانی مخابر کور بے آسان وی باہر دنیا کا گلے گلزار شی دا کور نا پریشانی وی دا کور نا ملاتر نوی قسم دے بے باہر مقابل کور دے مشکل کار دے دیو جنا ملک قاسم نے تیری ملاورت فرمائی اخو در طول باطل سر برسر بیکارو نہ کفر مخیوے کو نہ کفر مقابلے کو ولا اور تے کہ زما ہم تکی غریب کی دل واڑی بے وزما ست جون تیر کی او قانون ہم دغه دل خبیسات للخبیسین والخبیسون للخبیسات نہ ملک قاسم نے تیری مولا بے بیوا اگر تو وی دتا پشانتی غربت قبل ول واڑن دتا سر جون تیرو دلوی مالدار لور دا ابل ورځ مې یو اخباري تصویر کې د مولانا قاسم نن تیر مولا کور کتو مې وې دي کې باندې ژوند او زندگی تیروله د دومره لوی په خلوی آسان کار دی قسم دې کول دې مشکل کار دی عملی تیرول ګران کار دی اور تو یہ تھا ہم تک کہ غیب کی دل واڑم طریقہ را وہ ہے سو جم مولا قاسم نن تیرے ملا ور تو وی تگ قیمتی سزو نہ ٹول را جم کے خپل بلار تے واپس ہو لے گا اگر تو جواب ور کئی اور تو وی بلار بم دے پمین کرے گا خپل بشی تو واپس لے گم اور تو یہ تھا سین کی سدی بی بی پاس ر ٹول کے مدد سزو نہ را جم کل اٹھے اور تو ورکلا مولا قاسم نن تیرے ملا تو فرمایا چوت کا او اس ر مدرسے ننگر کے داخل کم دغه وخت کې موږ چې مدار رسېږي د شپې هغه قیمتي سيزونه راواغسته سره زر کالي هغه قیمتي سيزونه راواغسته د مدرسې د ناصم دروازه ټکې ورته دا زماره بيبي د طرف نه صدقه د طلبو لپاره د ننګر لپاره څوک ور نه خبر نشي هلته هغې د سامان حواله کړو بیا مولا قاسم نن تیر هم الله راغې خپلې بيبي ته وایي زما ستا کور به اوس جوړ شي او دا کور بیا داسې جوړ شو قسم دې پورا دنیا تو تی خیرون لارا نم مولانا قاسم نن تیرے مولا نشترے زرانہ زما آواز اور یوگی تم نن قسم دیر مولانا قاسم نن تیرے مولا بی بی نشترے سو نہ کالو نہ اور باندھی تیر سو قبر کے پرتا دا وہاں ہاں اخبل خاون سرے دینی لائن کے ملاتڑ اور سرو دنیا ٹکراؤ کرے وا قسم دے غدار لوم دے بندے نن کے بپور دنیا کے نن کے بپور دنیا کے ردین خدمت کے گے پکم شعبہ کے گے گے تارا اغم مدرسی فیض دے تارا اغم مولانا قاسم نہ اترے ہیں مولا فیض دے دنیا کی کر جہاد اور مجاہدین کا قافلے دے دنیا کی کر دعوت و تبلیغ کا قافلے دے دنیا کی کر درس و تدریس سلسلے دے دنیا کی کر تحقیق اور مناظر سلسلے شروع دے دنیا کی عہد محترم و کر تصوف سلسلے شروع دے دنیا کے کر ختم نبوت خدمت کے دے تغیر تحفظ سپار زوانان موجود دے قسم دے دنیا پر کم بٹ کے جائے اسلام خدمت کے گے دادا اغم مدرسے فیض دے قسم دے مولا قاسم نے نتر کے مولا دبی بی بکی پورا پورا ہی سلام وجود دے اگر بی بی بدن نئی خبر قبر کی وبرتائی خدا عجرو نے دیزے کنن لگی آیا مزما خلق وزیگی ما تر خپل رب نو یقین دے زما کی دادا پورا پورا اجر نو ثواب پور تو رسیگی دنیا پریک دے دین تا ترجیح ورکی برال عرض میں کہو اول نمبر دا دین پا بول اور تو لے مالی ہا دا مال پا بنیاد باندے جی کہ میں رشتے ہو جی دے پائیداری نوی دے کہ مضبوطی آنے چین سکون محبتوں نے رازی دو ایک نمبر والی حسب یا بعضی خلق اگری حسب نسب تا ترجیح ورکی یا رب پلان کس رکی میں رشتے ہو شی خلق بوئی دم رلوی خاندان کے رشتے شویدہ حکیم علومت مولا صاحب علی تعالی رحم اللہ لکی نن یو سرے ڈیر عزت مند دے بیگا تا اگر غریب زین اشتہ دے تا سگوری زمان بے ملکے یا خو وزیر اعظم بھی یہ پا ملکے زین ہے جیل نہ باہر نہ روزی غریب اگر عزت چر تلاڑو نن صدر و وزیر اعظم دے سبا تا پسیر چور چور ڈاکو ڈاکو آوازون لگی گی اگر عزتو نہ چر تلاڑا سب نہ سب دگا عزتو نہ دنیا دا اکلوم کیا اکلوم کیا سزدے تارش تر دیر پارا کرے و جون بڑی سسر کی گی بس اور درہم نمبر ولی جمالی غا بازی اغدی چا اگوی حسن باندے پر افتشی اشکان شی اگوی دا حسن دا وجی نیو چاہتا ترجیح ورکی حکیم الامت لکی انسان دیر کمزور ہے دے یو بیماری اور باندے لارا لطول حسن ختم شو تاریش تکلے ورہ حسن دا پارا جون دا وجی نگی بہت سسر تیرے سلورم نمبر ابوری را ولی دین یا بازی خلق اگری دین تا ترجیح ورکی
مضبوط بدات الدین تربت یاد ابو ہریرہ دین تا ترجیح ورکل اسوں نے خاور کی گڑ سب او دین سے سس دے محترم جو مختصر الفاظ کی درت ہوئے کلے چ رشتہ کے بچیتا لور ور کے خور ور کے یوز کی اول نمبر کم خاندان کے رشتہ ور کے رشتہ دا ہوئی نہ کے اگر خاندان ہو رہا چرتر اسلام لباس کی دن دہریان خود ندی قادیانیان خود ندی ہاں ہاں صحابہ کرام گستاخان خود ندی تعین مہدین حضرت تعین مہدین حضرت امام اعظم ابو حنیفر مولا گستاخان خود ندی چرتر عذاب قبر منکرین خود ندی توحید و سنت پنم باندھے عذاب قبر نے انکار کے ان کے خود ندی حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار کے ان کے خود ندی اولیاء کرام و بسی کنزل کے ان کے خود ندی در خلق دی بیاور نظام و ساتھ سیکٹ باندھے شاہ اول نمبر دویم نمبر اگر خاندان وګوره که په دغه موضوع پوره وخته دویم نمبر وګوره د مغرب نه متاثر خو نه دی دغه خاندان پر دې پسې ټوغې خو نه کوي شاعر الله پسې ټوغې خو نه کوي کله ګیری ته سپک نظر باندې ګوري کله پګړۍ ته سپک نظر باندې ګوري کله یو سستا کله بل سستا که په دغې نه دي دریم نمبر جنۍ وګوره اخلاق یې څنګه دي پردی څنګه ده چدغ باندھے برابر دری سیزوں میں دیوکا تھا بس التستر کی پٹور رشتہ قبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کل چلک جنہیں بالغ شی مناسب رشتہ راشی میں پوری طور رشتے بندوبست کوئی قدر سے تاثبان کے اس وقت کے وپسات برفاشی محترم ہو او قدر ٹول جمشی نخو بے ڈیر خبر ہے نور نالا نور دے کو منگ با اول دین تا ترجیح ورکو دین تا محترم ہو اللہ رب العالمین دی دگا مجلس بختور وغیرزی دکھو ملگری وعدہ دے اللہ رب العالمین دے دغر رشتہ ورت دیر دغر نوے سفر برکتن والا وغیرزی اللہ دے وکی چھتے تور و نوزوران دا پر بنیاد دا وغیرزی او خبر و تون پدر سی طریقے سر خیست جو کی کہو بکنے انشاءاللہ ملگری وی اور سو میلاد میلاد باندی جشنیت میلاد نبی باندی زمو مناظر را غلی دا تقریباً دونی میں گئنٹی مروجہ کے لئے اسقات باندھے تھے زمون نوجوان پیج باندھے تھا سکتےش اگو گورے کم جشن عید میلاد النبی پر نم باندھے بدعات خرافات کے یا مروجہ کے لئے اسقات پر نم باندھے خلق کو حرام مال گیڑو تب غلط طریقے سے روا چاہیے پاکی باندھے تفصیلی مناظر زمون کا شویدا یقیناً یو طرف تک افراتیان دی بل طرف تک تفریتیان دی یو طرف تاغیر خلق کو مال پغلط طریقوں سے لوٹی بدعات و ترواج اور کے رسومات و ترواج اور کے دو مڈر وابیان و پنچفریان ہو رہا چاہیے جائز زمر نے انکار کی تو علماء دیوبند مذہب اگر تو علماء دیوبند مسلک و مشرب اگر اعتدال والا دے مونگ الحمدللہ دے دوان و نپاک کی اعتدال والا مذہب دے نن سبا چی دے یاران دوستان کم دے جنین میں آدھو نبی پر خرافات کی یقیناً دے بیدت تے زمون پر تفصیلی مناظر شوید انشاءاللہ دوارا مناظر ہوا وہ رہی بیا واخر دوانا اللہ